زما کاږي جانم دي دا شي زو ماري هم دي زمغه ورسيز معيشت باندې انصار تقریبا 2014 نو بس پکور کې لیکيو لري خاص دا ونه چي زما رو ير دي دي ته ټانک سره دا تقریبا د درو سلو رو کال شکایت نه نه ما بل ډاکټر نه ټچ کړي البته به کلی کې دا ارزي ته ورخلک جناسې دا کلینیکونه چې کله وکړي هغه ما ته ویلي چې به ډاکټر سره رجوع کا ادي ما شومې اپریشن وکړه دا بس یاد کار شوی نو مونږ ته الحمدلله شکر الحمدلله لکه دا داسې وخت دی چې په دې ټایم کې یو سړی د سار نه والا ماها پورې 500 روپۍ دیاړي وکړي نو هغه په دې مانځې دا نه شي کور کولی او شکر دی زه سار راغلی یم ما نه تقریبا 500 روپۍ کرۍ لګېدلې او نور رانه چا یو روپۍ نه ده یو 100 روپۍ مې د لږ لږ هغه ورکړي چې مرضي بچ شو خیراتي مې ورکړي نور رانه زما نه چا پیسو ډیمانډ نه بالکل بالکل دا هرې خبرې نه مطمئن یو د دې هاسپټل د عملې نه مطمئن یو ښه په اخلاقو کې زموږ سره خبرې کوي اخلاقی طور چې کوم دی نو دا سټاف هم قابل سټاف دی زموږ سره څه قسم څه بد اخلاقی نه ده کړې موږ ته مطمئن یو بس موږ دا پیغام ورکول غواړو چې بس په موږ باندې د عمر له حکومت دي چې لکه موږ ته سهولت دي نن سبا خپل مرضي اټین کول دا ډېره ګرانه خبره ده په دې وسنی ده ورکې نو زه خدا ویم چې بس په موږ باندې ټول مرید حکومت دي چې موږ خوشحاله یو